په سی لینګویج کې مونږه لوپ سٹارټ کړو اور مونږ فار لوپ ویل داغه نه مخکې ډو وایل بیا اولم وایل لوپ ویلو نن راځو په سی لینګویج کې nested لوپ وایو چې دا nested لوپ څه د لپاره استعماليږي وی a loop inside another loop is called nested loop کله چې یو لوپ داغه لوپ په داخل کې بل لوپ راشي دغه ته مونږ nested loop وایو نو مکمل ټول د بیسو لیکي nested loop ورته لیکي اگر یو فور لوپ دی لګولې دی په داخل کې بل فور لوپ راغلی نو د څه لیکيږي nested loop ورته لیکي یا while لوپ دی لګولې داخل کې بل لوپ راغلی nested loop ورته لیکي د څه مقصد ته پاره باندې اوس مثالونه وایو چې د بعضي وخت کې راځي کنه داغه د وی اوټر لوپ او انر لوپ دوه لوپ راځي بیا nested loop کې بیا څو لوپ نه دوا یو ته اوټر وی بلتا انر ورته لیکيږي controlled the number of rows اغه اوټر لوپ وی او انر لوپ هغه ته چې کالمونه دې منو ته پویم څنګه ګور مثال for loop نو واغست integer x is equal to 1 or x less than or equal to 10 and x plus plus دا یو لوپ شو کنه شو دې ته اوټر لوپ ویل کیږي اوس داخل کې بل لوپ راځي for y integer y is equal to 1 y less than or equal to 10 and y plus plus دو لوپ شو کنه شو د ټول ته nested loop ویل کیږي بیا دې ته چې کوم د outer دیتا inner loop ویل کیږي مقصد باندې پوه شو لیکنه خو د outer loop چې کوم دی دا د روغان د لپاره استعماليږي او دا د کالمونو د لپاره استعماليږي الته لیکل دي کنه دا او outer loop د څه لپاره د روز د لپاره او دلته کې څه لپاره کالم د لپاره لکه ګوره فارملی کې انیشلایزیشن کنډیشن انکریمنٹ او ډیکریمنٹ دا اوټر لوپ شو به داخل کې فار لوپ انیشلایزیشن کنډیشن انکریمنٹ ډیکریمنٹ انر لوپ داغه نه پلته خپل سټیټمنټ ورته ولي دلته یک مثال راوړل دی څه کړه دی एग्जांपल راوړل we write a program to print this one دا چې پروګرام ولیکي چې دا پرینټ کړئ نه یو 2 3 4 5 یو 2 3 4 5 یو 2 3 4 5 تاسو دا غي خود ته ال سره لريشته خو بیا هم زه تاسو راځم ته کی ګور ورته راغله ما کلیک میکړه تیار لوپ لګیدل کنه دی دا سو پر حساب چلیږي دا سو پر دی دا پینځو پر نو جذب ول 5 بکما دا مو سو کما 5 صحیح شو کنه x اور y دو لوپ شو x د سیو غنه چې دا موږ لږه جوړای اور دا موږ لږه جوړای او زه ته لیکم چې print f % d راته print کس شي y for example صحیح ده کنه زبوس دا وګورم print بکم ها دلته برابر شم \n به هم ولګم څه شي \n ګورا compile and run ته اوس ګورا څنګه ماته print out کی به دی پویو چې دا څنګه print شو دا سه print شو ګورا یو 2 3 4 5 کنه صحیح شو کنه به یو 2 3 4 5 بیا یو 2 پیسوزل پینځه وجه سره مالته \n لګولې دا ځین لري کا او د دې لوپ نه بهر راوځه د دې لوپ نه بهر راوځه دلته ورته ورک print f ولیکا او ورته وایي چې \n بس نور کار مله لازم compile and run اوس وګوره print شو که print نشو print شو اوس دې پویم چې دا ولې د څه print شو دا به څه کوم دا به تاسو کې اول انټیجر کې څو پات شو یو د 5 نه کم دی کنه دا دې لوپ تراله اپ خپل ځمانه پات شو هغه څه زمون کار نشته اوس وای بل ویریبل جوړ څو پکې دی یو د 5 نه کم دی کنه نو څو پرنټ شو وای کې څو پروت دی یو پرنټ شو که پرنټ نشو پرنټ شو کنه ها وای ډایرکټ پلس پلس شو څو شو وای کې 2 د 5 نه کم دی کنه ډایرکټ راځي شو وای به پرنټ شو وای کې څو دی دی خوا کې وسره 2 پرنټ شو یو 2 پرنټ شو به یو پکې اضافه شو شو 3 شو کنه 3 د 5 نه کم دی کنه 3 پرنټ شو 3 پرنټ شو تا بیا سلو به پلس پلس شو سلور کم دی کنه دلته راځي سلور پرنټ سلور بیا شو 15 شو 15 کم دی برابر دی نو 15 پرنټ شو بیا شو شپږ شو کنه شپږ د 15 نه کم دی
شپږ زیات دی کنه فالس شو کنه دا باندې اوس پرنٹ کی ډایرکټ رال چې دلته وکړه پرنٹ اف ما وته چې نوې لاین ته لاړ شه نو پنځه خو پرنٹ شي وی کنه ډایرکټ به رستاره لاین نو به دی لوپ نو وته دی لوپ تراله دی کې مخ یو ونه کنه اوس پکې x پلس پلس شو دو شو کنه دو خو بیا کم دی کنه دی لوپ ته بیره داخل شو به y کې 1 شو به بدغه پنځه لوپ چلیږي نو دا یو چې کالم رو جوړي او دا کالم جوړي اول ځل باندې یو دا یو لیکي راشي دا 1 2 3 4 5 دا ولیکي به الته چې دا اوډی کنه یو نوې کالم اضافه شي دوه شي دا یو 2 3 5 شي به دا 3 شي دا یو 2 3 5 بیا شي یو پکچر په مقصد باندې څه نه سپوي شو کله چې د لوپ ته داخل شو دا ټرو شو نو دی لوپ نه ال نو وځي چې کله دا فالس شوی نه دا کوم وخت فالس کی کله چې د 5 نه زیات شي نو چې وګورئ دا یو ځل 5 پرنٹ کی یو 2 3 5 به ال د به یو اوړي به یو 2 3 5 دا یو مثال شو دا غینه ورسته ویل سیستمونه پرنٹ کړه اوس بچی نو سمپل اما هغه دی کنه خو صرف د پرسنٹ ډی په ځای وتا دا وای تلری کا وای دا املری کا جست स्टार एक्सान होता है स्टार دا پینځه سٹارونه پرنٹ کی هغه کې اول ایوي دا پینځه سٹارونه پرنٹ کی به بیک سلیش ان نوې لاین شي به الته دوه شي دا پینځه نور پرنٹ کی به دا نوې لاین ته وړي هغه درې شي دا به سو شي پینځه نور پرنٹ کی نو پینځه ځل نو چې کله دا فالش بس ټول ارسه فالس کیږي صحیح شو کنه ټیبل جوړولو د لپاره بنګ به دا زه تر استعمال یو لوپ په داخل کې چې بل لوپ راشي اوس دا سي پرنٹ کوي اول کې دی یو وی لاندې کې دی 1 2 بلکې دی 1 2 3 بلکې دی 1 2 3 4 4 پوری 1 2 3 4 5 اوس دا پرنٹ کماتا اوس وسه کومه سمپل ماغه کار دی ګورا انټیجر x می 1 اگستره x دومرش x پلس پلس دا هماغه لوپ صحیح ده کنه به می انټیجر y اگسته y د کوسونه سٹارټ کا دی یو نه سٹارټ کما ورته ول صحیح ده کنه خدا وای کوم زی پورې لاړ شي پینځو پورې نه تر x پورې کوم زی پورې لاړ شه x کې چې سو عددونه بس اخو هم ډاینامیک دی کنه 1 2 3 کې 1 2 3 کې y پلس پلس او د تماته سپرنٹ کا परसेंट d اور کاما ورته لیکم چې x سوري y اوس بچی کوم چې آیا دا هغه شان پرنٹ کی کنه پرنٹ کی ګور کمپایل ان رن اوس دې پویم چې دا ولې د سپرنټ شو ګور اوس اول x کې 1 دی کنه یو د پینځونه کم دی کنه ټرو شو لاندې را y کې څو شو یو د یو برابر دی کنه ملته مو څه لیکل دي x نه یو وړو کې برابر x کې څو دي او یو دی او یو دام دی y کې یو دی نو دواړه برابر شو کنه شو کنډیشن ټرو شو کنه نو ماته وسو پرنٹ شي یا y پرنٹ شو کنه یو پرنٹ شو به وته ما څه ویل دي نیو لاین دا وړه دلته به دا څو شو دو شو کنه دو شو ښا چې کله دو شو نو دلته رااله y کې څو دی دلته y دا y ختم شو یو لوم نه جو دا ختم شو دوباره به سره راځي یو دی پکې یو د دوه نه کم دی کنه دی x کې 2 دی کنه کم دی نو دا رااله y پرنٹ کو y کې یو پرنٹ شو کو پرنٹ نشو به y پلس پلس شو شو 2 شو x کې سوري 2 دی کنه نو 200 برابر دی کنه دی برابر دی نو دوم پرنٹ شو دا به دی لوب نو دا خو فالس کی راوځي به n نو لاین دراوړي به x پلس پلس x کې 3 شوس نو درې به ټرو شو یو ځل په پرنٹ شي یو په پرنٹ شي بیا 2 بیا 3 پرنٹ شي به باندې لاین ته وړي به باغه سلور شي نو یو د سلور د پرنٹ لا مطلب کوټ چې سړی لکشن سوچو کی هغه به په خپل کنسپټ ډیکلیئر کیږي په هغه باندې که یو کس ته چې داسې پرنٹ اوټ کا بیا وسه کېدا نه یو 2 3 5 به ته یو منفي کوا څه کوا یو تی منفي کوا نو څنګه چل پکې اوس ما ال تاغستل دي 5 پورې کنه دلته به وته سو ما دلته ورته مو وای به شروع شي د یونا لکه د یونا سٹارټ کی کنه کی خد څو پر لاړ شي بر څو دی 15 دی کنه ما دلته شپږ ورکو -1 څو دی جوړ شو بیت پیل شو یو فارمول ونی ورته وکړو دا ورها شپږ -1 یا -1 -x کا x 1 یو شازي ها x هغه ډاینامیک راځي
چې کله هغه x کې یو نو شپږ نه به یو منفي کیږي په خپل یو منفي کیږي کنه بر سودی پنځه دي کنه یو تی منفي کا څلور به منفي کا مې یو کا راځي نو ما کوډینګ نو خبر پدې کې نشته صحیح ده کنه اوس براشم کمپایل اینڈ رن اوس به زه وګورم پنځه دي کنه -1 لکه الته ورته ما څه ویل دي ښا شپږونه منفي کڅو x مثلا x کې پنځه دي صحیح شو کنه x پنځه دي او شپږونه پنځه منفي کې یو پاتې کنه یو دي منفي شو لاندې راغلی به هغه کې څلور دي څلور نه x منفي کی نو شپږه منفي راځي کنه راځي 1 یو به تر منفي کیږي دا شان او که چېرته څه غواړم سٹار دغه شان دي پرنٹ کما نو جست دار سره لیکا سٹار ته لیکا داس اوس راشه کمپایل اینڈ رن باندې کلیک وګورئ ته صحیح ده کنه دا راواله دی نه دا ټول بیا کاپی کا کنټرول سی کاپی دلته راغله کنټرول وی پیسټ صحیح شو کنه دوه لوپ به وکارول دوه نه سلور باقاعده وکړ یو بر نسټډ لوپ دی لاندې نسټډ لوپ دی دلته سو کا جست ایکس ولیکا اور راشه کمپایل اینڈ رن کا ګور ورته دا څه شی په جوړ خیال دا شی په جوړه دی په دې باندې پوه شولې نو دا مونږ سره په سی لینګویج کې مونږ سره څه شی نسټډ لوپ یا نور بر پیټرن پکې ډیر زیات ډرا کولای شي دا خو مس مثالونه یو سولر دی نه در کړل نوٹ پیټرن هم جوړول شي په دې کې صحیح ده